الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سنجي باروندا خبرة تاسو تبان شيوا چيو نوي سلسلة بشروكي بإذن الله سبحانه وتعالى بدي عنوان سرا د قيامت علامات ولا علامات او لوي علامات علامات بمعنى نخي نخاني او داغ فتنو تذكره كم چبا باخر الزمانه كي رازي تيو اهم يو وقدا او يو خندورا موجوده ودا دين مخي چي منگ دا علامات او دا فتن كمي فتني چي برازي دا دي تذكير شروع کو دا غين مخي يوسو تمهيدي خبره دا مسلمان عقيده دا دا چي دا مرگ نباد بيا پا قبر کی حساب کتاب سوال جواب عذاب او نعمت او دا برزخ جون دے بیداغین باز را پاسی دی و اللہ سبحانه وتعالی تا ودری دی او پا کم ورد سی با اللہ تا ودری گی انو آقی تا بلکی گی یوم القیامہ دا قیامت ورس او یوم القیامہ و تا پا دیوی چی قیام با دا مخلوقاتو کی گی اللہ سبحانه وتعالی تا يوم يقوم الناس لرب العالمين اغورس خلق بودريجي رب العالمين تا دا قامت نجديده او هرت لون كي نجدي وسمرت دا وقت تيريجي نو قامت خنيجديكي پا سورة الانبیاء کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کردی دا دا سورة پا ولی کی بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقترب للناس حسابهم دیر نجدی شوید خلق لرا حساب كتاب داغوي وهم في غفلة معرضون او اغوي بغفلة كدي مخالون كدي ورداء تنن سدباس سوار لسا وكال مخي نازل شوالي فآغا وقت اللہ ویلی اقترب للناس حسابهم خلقو تنجدی شوید حساب کتاب داغوی او بس سمر وقت تیر شو نو وسخ نجدی شوید دا حساب کتاب دا قیامت دا ورز دا خرا نجدی شوید او هم بغفلت کی پراتی و هم فی غفلت معرضون غفلت تی دنیا داو مزدوری دا و مال جمع کولی و شهرت دا و طول پا دقی بسی مندی و دارانی یه رشوی دا چی ارز را روان دا و پا ارز بداری خبری حساب کتاب کی گی دا انسانان عبث گور اللہ ندی پیدا کری پال تو او دا اللہ دا شان سر دا نخوای چی دوم را غط دنیای پیدا کولا و دا مخلوقات و دا دوم را لوی خبری او پا خیره کی نتیجه سم راوانا و تا اللہ پا شام پوری دا نخوای اللہ چی سکر کئی اگر دا حکمت ندکی دا دی انسانانو دا پیدایش و پا دی دنیا کی دا وقت رول دا دی بیا یو رز دا چی داری خبری با حساب کتاب کی زمان دا طول دا عقیده دا فو مشکل دا دا چی صرف و معقیده دا او پزلکیم دا خبر دا نرسو چو موتنیشتی فکر و موتنیشتی او پا دی دنیا کی دی سلگیای دا آدم دا بچه عجیبه دا آدم دا بچه پا دنیا کی دی سلگیای تا بوی چی دبانی چی دا مرگ نرازی
او چې مرشي دې سي مرشي ته به چې د سره چې په دنیا کې سو وخت تیر کړي نه نو د قیامت ته ورځ یقینا او حتما را روانه ده دا زمونږ عقیده ده او په دې کې ذره برابر شک نشته او چا چې په دې کې شک وکړو نو هغه کافر شو والعیاذ بالله الله د کافرانو مبارک وی انهم يرونه بعيدا دویني دا ورز لري د عقل نه دا څنګه د منلو خبره ده یاره چې الله به بیا د مخلوقات راپاسي او بیا به دوی سره حساب کتاب کوي دا هډوکي او دا خاورې خو د مؤمنانو شان دا دی ونراه قریبا منګه یینو څه منګه یینو نږدې مؤمن یریږي چې دغه د قیامت راغی او دغه دی راغی کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نور تور شیو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر ورکړی شو ماسپخین ټیم او هغه دم کړی و پروت کور کې نو رامنډې کړي دی جمعات ته او د ډېرې یرې نه یې په ځان باندې د عایشه رضی الله عنها صادر راچولو یو ته ملګرو یا رسول الله ستاسو صادر د یرې نه او د هیبت نه حدیث کې راځي چې ظن انه قد قامت الساعه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مطلب شو کې قیامت راي هغه وخت کې ګوره سره دي چې پیغمبر دی او تیر شوي راتلونکي خطاګانې ورته الله ټولې معاف کړي دي او سردار د پیغمبرانو دی سردار د آدم علیه السلام د بچو دی هغه دومره یېریږي د قیامت نه دغه د قیامت راغی او دغه دی راغی الله څه وایي اقتربت الساعه ډیر نږدې شوی دی قیامت ډیر نږدې شوی دی هکه قیامت لا نه دی راغلی خو په بل ځای کې الله وایي په سورة محمد کې فقد جاء اشراطها که قیامت نه دی راغلی خو نښې الله وایي رالی وایي نښې راښکاره شو د دې نښو مبارک کې به انشاءالله تفصیلا خبرې کوو او د دې په باره کې ما خبرې کړې وې خو د نن نه تقریبا واته کاله مخکې بیا د ملګرو شوق و چې دا خبرې دې بیا وکړی شي او دا درسونه ریکارډ شي د انسان شوق وي چې د هر هغه شي په باره کې واوري چې هغه پناه یې د انسان نه دا د انسان طبیعت دی چې د ده د هغه شي په باره کې تذکره ډېره خوښوي چې هغه ته پناه یې او دا خو د غیبو خبرې دي الله بیان کړی دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژبه او سب قرآن کې الله په خپله بیان کړی دی نو ځکه ورته د انسان شوق وي خو دا صرف موږ دې دپاره نه بیانوو چې بس یو شوق دی او خبره ختمه شو دا موږ دې دپاره بیانوو چې وګوره مسلمانه قیامت رانږدې دی نو تا څه کړي دي زه به تاسو ته بیان کوم د قیامت واړه علامات او غټ علامات واړه علاماتو کې بیا هغه به درته جدا بیان کوم کوم چې راښکاره شوي دي او کوم چې نه دي کوم چې راښکاره شي تقریبا واړه علامات ټول راښکاره شوي د قیامت ته رانږدې کېدو واړه علامات وړې نښې تقریبا ټولې راښکاره شوي دي الله سې نه دي ویلي اقتربت الساعه قیامت رانږدې شوې فقط جاء اشراطها که قیامت رانغې لا نه دی راغلی نښې خو راښکاره شوي دي که نه او ذكر الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي وما يدريك لعل الساعة قريب او تسيشي بوكلي كديشي قيامت نيزدي سبت لكي تات كديشي قيامت دي نيزدي وخكراش وما أمر الساعة إلا كلمح بالبصر او دا قيامت خبره خودي سيدنا لك دسترقي دا رب اندازه سترګې رب په اندازه کې قیامت راتلی شي یستعجل بها الذین لا یؤمنون بها کافران تعدي کوي چې د قیامت راشي هغوی به ټوغه کوله په مخه به یې تپوسونه کول کله به راځي او کله به راشي ایمان یې پرې نه و نو ځکه د دې طلب په مخه کو د مؤمنانو حال څه دی والذین آمنوا مشفقون منا
او مؤمنان یریږي د هغه ورځې نه، یریږي ځکه چې په دغه ورځ به هر سره ښکاره کیږي. الله په قرآن کې وایي لا تخفى منکم خافیه، یوه خبره به هم نه چې هغه به پټه پاتې شي، دا ټولې خبرې به راښکاره شي. الله به عملنامه دې انسانانو ته ورکړي چې وګوره دا ستا هغه عمل دی، دا ستا هغه کتاب دی. او بیا به ورته دې سیم ووایي كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا، بس تنن كافي بخبل حساب كتابو كزا ما خلص رسل ظلم وزياته نده كده. انسان بدا خبل اعمال بخبل ويني دا قيامت بورز دا هر صبر اخكاره كي زك مؤمنان يريگي دا غورزين چي دا غورز بگوره سكيگي آغا غورز بگوره ما تا گت ملاويگي او كتاوان بي او كزلت بي او که بیزتی بی، او دا آغا ورزی بیزتی اگو بیسم بیزتی دا زکی چی دا آدم علیه السلام نوال او دا آخرنی انسان پوری او پیریان او ساروی او زناور او هر سب ولاری او دا آغوی پا مخ که تزلیل شیرن دیت زلت وی. زکی ابراهیم علیه السلام چی بکمی دعاگانی گوختی نیو دعا ببکی دا گوختا وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اے اللہ ما مشر مو باورز چی بیا برا پاسی دا مخلوق، ولا تخزینی یوم یبعثون، اے اللہ ما پاورز مشر مو، یوم لا ینفع مال ولا بنون، پاورز بنا مال فائدہ ورکے نبا زامن فائدہ ورکے اللہ من اتا اللہ بقلب سلیم، مگر آگا سڑے چی زڑے روغی او پا زڑکی دین او دینداری او غا اللہ تا مخامخشی پا دغا زڑ سر پا دا سڑے کامیاب دے، نمال پا کار رازی او نزامن پا کار رازی، دغا ورزی نمومنان یری گی. خواہ دمرا ناشنا ورز دے چی دا قیامت پا ورز کر دا انسانان رپاسی کنن، نو دا دنیا دغا جون دا چی منگ تا دیرو گا دخکاری دا با دا دی سخکاری لکا دا ورزی و گنٹا یو معمولی وخو بس یو ساعتو دا ورزی تیر شو، ارمان با بیدا کئی چیر منگ دا گنٹا دا سوخ دا ورزی دا چی دا اللہ دا پارا تیر کڑا ہے وسخو منگ تا دی سخکاری جی تا پوسی مکو دا شپیتا پنزوس او نن سبا او خالک آقا پنزوس اتم نره چه خبری که هارت اٹیکو شو خبری که اکسیدنو شو اکسیدنو پا مخا چه گوره خبرون رازی دا هارت اٹیک خبرون رازی دا کینسر بیماری پولگی دا پلانه چلو شو پلانه و نوی نوی بیماری آنی زوانان زوانان لکان مری نن سبا زوانان مری دغا مختصر جون آقا منگ تا دوم رغت کار شوی دا جتا پوسی مکو اللہ سوی ويوم يحشرهم كل جبر خلق رپس او بدويم پیر بلتا بدويم پیر بر جوندی کی ولتا و مخامخ شی كأن لم يلبثوا الا ساعة من النهار لك دوی چی په دنیا کی یو سات ورزی تیر کړي بس یو بل ته بدو یو لګتا ډیر لګو اخنو خو تقریبا ورز و یا دو رزی بازگی سو منگ تیر کڑی واربان چی دا لگو خم دا اللہ دا پر تیر کڑی نوح علیہ السلام پا وقت که یو زنانه جلل بودی زنانه و زوی مر شو ناو تی ولی جلی وی زوان زوی مر شو تقریبا دری سو دری نیم سو کال عمر دا غالک وی زوان زوی می مرشو بابا سکھا پای آخو تیوی تا پا دب سکھا پای دری سو دری نیم سو کال عمری تیر کن دیسی امت برایشی چرا گوی عمرونو با شپیتاو یا کالی زمانگ دا امتی و تیاد کن ناگی وی وی کزا پا دا خلکو کیوی و دا امت کیوی دا شپیتا کال خودل زبا یو سجده کی تیرو مو شپیتا کال سجون دا گی وی جون خوص لدغا بیا دی چی زر کالا دا غوی با عمرون او نه سو کالا تس دو درینیم سو کالا عمر که بزوانی که مرلی کالا بیا مس جونو که نه اگر که انتها دا غیم مرگو خودا زمان دا جون دون خو بلکو سنه جی
شپه تکاله سجون ده استرگی رب اندازه پرون ما ده کاغذون مکتبه کی کتونی و کاغذ میرا واغستون بابی سلی کل کلو تاریخ چی مو کتون دنن یهول اسکاله مخ که لکم های او دیس را تخکاری ده چی ده کاغذ خو ابلو رز مالی کله ده دا مسئلی مالی کلی ما پی تاریخ لکلو لپاسون دنن یهول اسکاله سوچ می زن سره ده خبری زن سره وی وڑم چستا ده جون یهول اسکاله دوم ازر تیر شو دوم ازر تیر شو مزمون ده جون سج جون دی دیر ایستی تیر شوی ده لگا لگا پاتی رو ده لگیم پتنه لگی جاگه سومره ده قیامت ده ورز را روانه یقینی ورز ده چی ده برازی ده خبره بلکل یقینی ده بیا ده دیسی ناشنا ورز ده چی هر پیغمبر خپل قوم ده دینه یراوله ده هر پیغمبر خپل قوم ده دینه یراوله لکه شعیب علیه السلام تو گوره فالقوم تیویلی دی یا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين آخرت تذکره و تکڑه ده آغا مؤمن چه ده فرعون پا کورنی که مؤمن شهو سیرت عفوان ده تفسیر پا درسونو که تاسو واقعا پورا وریدلی ده ناغه چه کل مؤمن شو او بید دعوت ورکا وخ پل قومتنو دای وطووی ویا قوم انی اخاف علیکم یوم التناد او قوم زیریگم پتا صبحانی داغ ورزی نچی اگه داوازون ورز ده اچه ورز ده تا صبحانی ریگم داغ ورزی نا گور قیمت اترایت کرده بلکہ ہر پیغمبر دلیل پیت زخم اللہ وی وسیق الذین کفروا الى جہنم زمرا او بشڑلیشی کافران جہنم تا ڈلی ڈلی حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابوها کلچ دویر ورسی دی جہنم تا نو دا جهنم دروازی بوتا کولوش وقال لهم خزنتها اوی بوتا خزانچیان دا جهنم الم یأتیکم رسول منکم ای نور اغلی پیغمبران تاسو تا پتاسو کی اقوی بس کولا پیغمبرانو دید پرمیدائیتوی یتلون علیکم آیات ربکم لوستل به پتاسو بنی آیتون استاسو درب وینذرونکم لقاء یومکم هادا او تاسو یرولی دو رزی دو ملاقات نیچ اگر کم ورز دا اگر دو رز دا گروی تاسو یرولی دا دینا بیا زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو دا منچی بسمر علامات بیانو دا قیامت کا غوالی دی و کا غلوی دی اکثر چا بین کری دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کری دی سو علامات صرف قرآن کرا گلی نور باقی تفصیل طول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے دا ورز معمولی ورز ندہ ذکر خو پیغمبران دینا دا مومنان یرولی دی او دا خپل قومونی تی یرولی دی بید اللہ سبحانہ وتعالی حکمت تی پا دی خبر کی چی ندگا ورزی دا علمی اگے پت ساتلے چاہتے دا خبر ندر خولی چی دا ورز با کل رازی دا اللہ سبحانہ وتعالی پا ہر کار کی حکمت دی دا پارا چی دا انسانان او پیریان دوی پہ کوشش کی لگئے ہمیشہ یسألوک الناس عن الساعة تا پوس کی دا خلق تانا پا بارد قیامت کی قل انما علمها عند اللہ ورطوئے چی علم دا قیامت تراتلو دا چا سر دے دا اللہ سر دے ان اللہ عندو علم الساعة یقیناً وی دا اللہ سر دے علم دا دی چی کلب قیامت رازی
يسألونك عن الساعة أيان مرساها. او دوی تانا تبوس کے اے پیغمبر دا قیامت پر بارکی چی کل برا تگی دا قیامت. فی ما آت من ذکرانها. او تا سر دا دی خبری سکار دے پیغمبر تا دا سپتا دا مطلب دا دا تا تا پخپل پتا نیشتی چی قیامت بکل رازی. جبریل علیہ السلام را غلیو کنا پہ پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام پسی دا انسان پہ شکل کی. مشہور حدیث تے دا عمر بن خطاب دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہم یو تپوسی تی دا کڑو تپوسنی تی کول دا دید پارا چلا صحابہ کرامی ازدکی ایمان و اسلام و احسان. یو تپوسی تی دو کو مت ساعة قیامت بکل رازی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی مل مسئول عنها بیعالو من السائل. لچانے چی تپوس شئے دے دے سرم دمرا علم دے سمرا چلی تپوس کون کی سر دے مطلب تا تم پتہ نیشتی من تم پتہ نیشتی. ہاں ولیکنی سو اخبروک عن اماراتها. اب بعض نخی نخانی برطا بیان کم خوی دیگو رما تا پتہ نیشتی چی قیامت بکل رازی. الہ ربک منتہاها دے خبر انتہا او رجوع غچا تا دا اخو اللہ سبحانہ وتعالی تا دا. بعض یہ رزید دے بازوی دے عقل تا حیرانی پر انٹرنیٹ کی نشر کی ہوئی 2030 کی با قیامتی. یہ وقت کی دا خبر چلی دب مگلہ پا وقت کی دمرا عمر امنو چلی 2010 یادی دو کمی ہوئی یادی دو پا دی کی با قیامت رازی. 2012 او 2012 کی با قیامت رازی و 2012 بانی شپک کالا دے نور باوری دی دیسی پالتو خبری دی. سنگا جی سائنس دانانو خبر معلوم کردی دا چی دیسی بکی او دا بکی او دیسی دنیا بورانی شو بے با قیامتی. الحمدللہ زمان دا سائنس دانانو خبر دا ضرورت نیشتی. زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تا نخی ولی دی چی دا نخی مکل ولی دی نبی پوشی چی قیامت سرے را نجدی شوید او بیا غٹی نخی. اما تا پا آخر کی ذکر کوم کہ اللہ جون را کو اگر لس غٹی نخی اخو بالکل آخر نہیں دی چاہ اگر رائلی پاگے بسی متصل بیا قیامت تے پاگے بسی متصل بیا سرے قیامت تے. نو دا قیامت علم دا خاص تے چاہ سردے دا اللہ سردے. مقصد زمانگا پا دی موضوع گو رکھو لکی آگا داو یو خو ماتا سوی چی دا ملگرو دا یو التجاوا دیرو ملگرو دا فرمایش کردو چی دا قیامت تا علامات تی منگ تا بیانش. دوی ما وجه دا و کما چی غٹا وجه دا و دا غید لسه دا موضوع بیانو ما دا خلق پا دی دنیا کی دیر ننو تی و دا خیرت نلری شوی دی. زغوار ما چی دا خلق دا خیرت تا متوجیش دا زمانی و مقصد و پا دے موضوع غورا کولو کی. زبرت یو حدیث بیان کم دیر ناشنا حدیث تی امام حاکم رحم اللہ را وڑے و سندن صحیح حدیث تی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنوی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی اقتربت الساعة کامت دیر را نجدی شوی تی. دا حدیثی تا سواوری تا سواوری چی لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلکو زمان دا وقت خبر کئی وقامت دير نجي شهد ولا يزداد الناس على الدنيا إلا حرصا. خود خلقو هرست دنیا دا پارا خدر شهد. ولا يزدادون من الله إلا بعدا. قامت را نجي شهد اگو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلق دا اللہ نلری شهد دا دید پارا منگ دا موضوع ورکڑا چی دا خلق لگرا وپشی دے دے آخرت تا و دے آخرت مبارکی سے سوچ شروع کی. یو وجہ دعوی چی دا خبری دا غیب سر تعلق ساتی نو پا دی که دیر احتیاط پکار دے. دا بعض مولیان منگے بیانو نوری دلی دیا گوی اسی من گڑت خبری دیری بیانے قیامت تا بنی جدی دا کی یو دا بکی نو منگ با کوشش دا کو بی اذن اللہ چی آگا خبری بیان کو چی آگا دا قرآن و دا حدیث نسابیتی و رب الكعب دا کعبی پا رب دا تقسم خورم
چې زما مقصد په دې منبر باندې د ناستې او په دې کرسۍ باندې هغه دا دی چې زه دې مسلمانانو ته قرآن او حدیث بیان کړم. او زه چې کلم د بیان نه مخکې فرضي مونځ کوم یا نفلي او د هغې نه بعد مې بیانی، نو په سجده کې دا سوال همیشه الله ته کوم. دا زما یو پوخ عادت جوړ شوی د پوخانه چې یا الله د دې نه مې بچ وساته او د دې خبرې نه مې لرې وساته چې ستا په قرآن، ستا د پیغمبر په حدیثونو کې، ستا په باره کې، ستا د پیغمبر په باره کې او د دې شریعت په باره کې هغه څه ویم چې ماته نه معلوم، یا الله د دې نه مې لرې وساته. همیشه دا سوال زه الله ته کوم او وایم یا الله همیشه زما په دې ژبه باندې هغه خبره یا الله جاری کا چې هغه د قرآن او حدیث موافق. دا علامات، دا نخی نخانی چې تاسو ته بیانومه، نو دا به بتوفیق الله د قرآن او د حدیث نه تنګیدلی خبرې، سوچه خبرې به بإذن الله سبحانه وتعالی. ځینې چې بس چې څه مونږ وویشتو د ډېرو مولیانو خو بس دغه کار دی چې هغه خپل تجارت روان کړی دی، مولا توب نه یو کاروبار جوړ کړی. پرون یو مولا لیدو غریبی راښکودی او په دې غوږونو کله دیسې لاس ږدي او کله دیسې او دا خلک به پیسې نولي لکه ډمه چې ګډیږي یا ډم ګډیږي او خلک پې پیسې نولي. دوی د مولا توب نه یو کاروبار جوړ کړی دی، د پیسو د ګټلو یو ذریعه تی جوړه کړې ده. بس تکې ته ناست دي چې مونږ پیسې ګټو. دې سره سوچ نشتی چې دا خو یو غټه زموري ته اخیستې ده په زرګاو په لکاو خلک په اربونو کربونو مسلمانان ستا د خبره اوري او دې به تا نه تپوس کیږي. الله سبحانه وتعالی دې مال همیشه د حق د ویلو توفیق راکړي او بیا دې الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته توفیق راکړي په هغې باندې د عمل کولو. د دې نه مخکې چې دا موضوع شروع کړو یو څو اهم خبرې، یو خو دغه بنیادي او تمهیدي خبره د قیامت په باره کې چې قیامت را روان دی او د هغې دپاره کوشش او محنت پکار دی. یو څو اهم خبرې، یوه اهم خبره دا ده چې دا خبرې د غیبو سره تعلق ساتي چې دسې به کیږي او دسې به کیږي. خدا موږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي په واسطه د جبریل الله هغه ته بیان کړي او دا د مؤمن شان دی چې د ده په غیبو باندې ایمان وي. الحمدلله زمونږ زړه برابر شک نشتی په دې خبرو کې، قرآن او حدیث کې زمونږ شک نشتی الحمدلله. بلکې دا د مؤمنانو اولنی صفت الله په قرآن کې ذکر کړی، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. مؤمنان هغه دي چې ایمان لري په غیبو باندې. په قرآن کریم کې اولنۍ صفت د مؤمنانو ولې دا نه وي په اوله کې چې مونځونه کوي او زکات ورکوي او جهادونه کوي او ښه اخلاق دي او دا نه نه، د ټولو نه ګرانه خبره دا ده. وجه دا ده چې یو خبره ستا نه پنی او تا ته وویلی شي چې الله دې څه وي، پیغمبر ده وي، په دې باندې ایمان راوړه دا ګران کار دی ځکه چې تا لیدلی نه ده. اوس په قبر کې به دا کېږي، دغه به کېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي ډېرې خبرې. زموږ په ایمان دی، کافران یې مني نه مني. ولې؟ ځکه چې هغوی لیدلی نه دي. ځکه دا بس خلک ته پوس کی دا کار به څنګه کیږي په قبر کې او دا به څنګه کیږي او دا. نو موږ ورته جواب ورکو چې الله تا ته دا هر څه وښي نو ستا د دې ایمان څه فایده ده. داسې که الله دا خبرې کافرانو ته وښي نو ایمان پرې هغوی هم راوړي. راوړي که نه راوړي؟ که چېرته کافرانو په قبر کې دننه دا معامله او حالات ولیدو بیا هغوی هم مني. خو موږ هغو کې دا فرق دی چې موږ په د نه لیدو په حالاتو کې په دې خبرو ایمان راوړی دی او الله دې په موږ د مرګه پورې قایم او دایم لري. دا ټولې خبرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي. حدیث د
ابو زيد عمرو بن اخطب رضي الله عنه ويصلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر وصعد المنبر. پیغمبر صلى الله عليه وسلم سحر منزكو منبر توخت فخطبنا حتى حضرت الظهر الظهر حتى حضرت الظهر او خطبه وکړه او تقریر وکړه د مسخین د منځ پورې خیال هم دې ته کنه موږ دې سینې موږ انټه درس ته کینو یو ګنټه کینو بیا ځان راته سم با تور ښکاري چې موږ هم څه کار کوو. فنزل فصلى را کوشنو د مسخین منځ وکړو ثم صعد المنبر بیا منبر ته وختو فخطبنا حتى حضرت العصر خطبه وکړه تقریر وکړه د کوم وخت پورې مازیګر پورې. ثم نزل فصلى بیره کوشو نو د مازیګر مونځ وکړو ثم صعد فخطبنا نو بیا پاسېدو بیا خطبه شروع کړه حتی غربت الشمس نو نور ډوب شو د کوم وخت نه سهر نه. فاخبرنا بما كان وبما هو كائن طول خبري بيان كده جسرات لولا دي وسي شويتي. فأعلمنا أحفظنا بس بابا من كده دير پو آغا دي چا خبر دي ريا دي كده دي يعني ده قيامت آغا علامات و ده غيب سر جسر تعلق ساتي آغا طول منك تبين بل دليل پو آورا حذيف بن اليمان رضي الله عنه حديث ته فسي بخاري سي مسلم كده وقام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاما یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ودریدو تقریری شروع کو ما ترک شیئا یکونو فی مقامه ذالک الى قیام الساعت الا حدث بی قیامت پوری چی بسکی گیا اگر طول رات بیان کرو حفظه من حفظه ونسیه من نسیه بس بیچی چای اتکڑی دو یا غوی اتکڑی دو چی چانی یرشیوی دو دا غوی نا دا غوی نا یرشیوی دی دا طولی خبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کری صحابہ کراموت چه قیامت راتلو سس علاماتی تاسو با حیران شئی او زمان دا بخبل ربانی یقین دا اللہ دی مالا توفیق را کی زبو تاوس تا نشنا علامات بینوم چه اقب مخی تاسو نیوری دلی زکی چه مشعور چه کم علامات تی اقب بار بار دا علماء بیانی مقررین بیانی تحقیق بکر دیر نده کرده منگ برد بی توفیق اللہ نوی نوی خبری انشاءاللہ بیان کو طول خبری با مسندی یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبرسیدی دی علامات الساعة علامات علامہ خود نخی تویدہ خود واضح دا دیتا اشراتم ویلکی اشراتم پا معنی دا علامات تی نخی نخی نخانی دا قیامت ساعة قیامت توی دا خبری دا ساتی دا تکی دا ساعة او دا قیامت تا پا دری قسم قیامت تے قیامت پا سو قسم ہے دا فائدہ جلی چاہ مخی وری دیلو چاہ ترہ مسئلہ معلوم ہے جمعنی تا بیانے کی تا معلوم ہے ما هو بدري قسمه تسوي بدو قسمه ده وزير اللي جاب دي مسألة كم تي قيمت بسو قسمه بدري قسمه دي أولين تقول لك هي الساعة الصغرى أروك قيامت أروك قيامت تهر إنسان مرق دي ده قيامت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فقط قامت قیامتو چی مر شو نو دا قیامت پا دمانی قائم شو دوڑو کی قیامت لوی قیامت خطور تو معلوم دیکن معلوم دیکن ری اخلق چی با دا قبرون نرا پاسی و اللہ تبو دری دا لوی قیامت دریم دے منزنے قیامت او اغد یوی پیڑی خلق و مرک لکه سل کالا والا دا دی سلو کالو دا خلق دا یو پیڑی دا کنا
چې دا ټول مړ شي دا کوم قیامت دی؟ دا منځنی قیامت دی. حدیث کې راځي، زه نه خبرې نه کوم الحمدلله. په صحیح بخاري کې دا حدیث دی، وی کله چې به دا بدوان او بانډچیان رالو که نه؟ بانډچیان خو ناشنا خلک دي نو، دا هغوی خو به ناشنا تپوسونه اکثر تپوس به دا که امت الساعه یا رسول قیامت به کله راځي. نو فنظر الى احدث انسان منهم باوكي چې به کوم وړکی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هغه ته وکتو، دا به وویل نه اعش هذا، که دله له اوږد ژوند ورکو. نو په ده باندې د بوډاوالي راتلو نه مخکې قامت علیکم ساعتکم، ستاسو قیامت به په تاسو راشي. یعنې مطلب ده چې ټول به مړی. دا ماشوم چې بوډا کېږي نو دا کوم چې دي دا خو مشران دي، دا ټول به صحیح مړه شوي، نو په دوی باندې قیامت راځي. دا کوم قیامت دی؟ منځنی وسو شو درې شو ورسېدی په دې مسله کې نه. دا یو ناشنا فایده. دا کومې فایدې چې زه تاسو ته په دې درسونو کې بیانوم، کیدای شي تاسو سره قدر او قیمت نه وي. خبره د بیان شو، خو د دې قدر او قیمت به درته اله معلوم شي چې یو د جاهلانو سره کښېنې، او دویم د دې قدر او قیمت به درته اله معلوم شي چې کله د باندې مرګ راشي، او دریم د دې قدر او قیمت به درته اله معلوم شي چې کله په ما باندې مرګ راشي، او چې نه ومنو بیا به ډېر ارمانونه وکوي، او څلورم د دې قدر او قیمت به درته اله معلوم شي چې کله د دې درسونو نه محرومه شوي، او دا درسونه بیا نه وو او ته ورته نه شوې راتلی، یا بله څه مسله وه، بله وه، بله وه، بیا به ته قدر او قیمت معلوم شي. زه تحدثا بنعمة الله دا خبرې کوم، څه تکبر نه کوم، حقیقت بیانوم. زما دا خبره دا کومه فایده چې ما تاسو ته نن بیان کړه، دا ډېرو مولیان نه وتپوس، هغوی ته هم نه ده معلومه. مشهوره بس دغه د قیامت په څو قسمه دی؟ په دوه دی، یو وړکی لوی دی. وړکی د انسان د مرګ دی لوی، هغه عام قیامت نه. قیامت په درې قسمه دی، وړکی، منځنی او لوی. اوس راځو د قیامت نه هوله. د قیامت علامات او نښې دا بیا په درې قسمه دي. د دې تفصیل به څوک وکړي؟ صغرا او کبرا خو دي، هغه علامات چې هغه واړه دي او هغه علامات چې هغه لوی دي. خو ما بیا ووي درې قسمه دي. لس غټې دي که نه؟ هغه لس چې کمې دي هغه غټې نښې دي، هغه به ذکر کوو په آخره کې، خو دوه نورې دي. وروسته به کمې وي، منځنۍ څنګه دي؟ نیم راښکاره شوي، نیم نه راښکاره شوي. د جواب نږدې دی، خو هسې غرګي ولی، یو غر او بل غر ولی. د قیامت علامات دا په درې قسمه دي. هغه واړه علامات چې راښکاره شوي دي، هغه واړه علامات چې نه دي راښکاره شوي، او غټ علامات هغه لس. لس علامات هغې خبره به په آخره کې کوو، لکه لوګی راوته، دخان، دجال، د ځمکې نه به زناور روزي خبرې به کوي، نور به د مغرب نه راخیږي، د ځمکې په مشرق کې به ځمکه چاودي، خلک به ننوځي. دغه شان په مغرب کې اومه په جزیرة العرب کې، اتمه عیسی علیه السلام راکوزېده، نهمه یاجوج و ماجوج، لسمه د یمن د طرف نه به اور روزي، او خلک به د شام ځمکې ته شړي، هلته به حساب کتاب کیږي. دا لسی نخی دا خوا غٹی نخی دین بعد با قیامت ڈاریک ریزی، خو وڑی نخی با بسو قسم شوی دو کم کم راخکار شوی دی او ندی راخکار شوی. کمی چی راخکار شوی دا زان لقی سمو دا دیری دی، کمی چی راخکار شوی دی دا دیری دی، کمی چی ندی راخکار شوی دا لگی دی، او بید قیامت دا غٹ علامات دی. وصورة سيدي بدي تقسيمه
یو نخد و بذکر کو من بشورو دا وڑو علاماتو نکو بدی که خوشک نیشتی دا قیامت ترا نجدی که دو وڑی نخی او دا برا تو انشاءاللہ سا دا پاس سل نخی ذکر کو او بیا دا وڑی نخی کمی چی رخ کار شویری دا باول بیانو دا غینا بعد بیا رزو آغا نخوله چی آغا ندی رخ کار شویری وڑی دیو لانی دی رخ کار شوی او بیا با آغا نخول رازو چا غلوی نخید ورسی دیو کنی دیدی قیامت تا علامات سر دا فتنو دا موضوع تعلق ساتی خود قیامت پر نجدی کدو که یو علامت دا چی فتنی برازینو دا فتنو دا مسئله و پا قضی کی به تفصیلا بیانو انشاءاللہ اولنی نخا تا وڑا نخا دا اوسه ده رخکار شوی ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را تک ده طول ناولنی نخ ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعثت ده اولنی نخ ده چی قیامت را نجدی شوی ده او پا دیبانی دلیل والا ده سهل بن سعد رضی اللہ عنہ حدیث ده متفق عليه حديث بصحيح البخاري صحيح مسلم كده ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم قال بإصبعيه هكذا بالوسطى والتي تلي الإبهام پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما ولد وإذا دوقتي دي سيني ولي وبعثت والساعة كهاتين ما هو قيامت دي سراغلي ويه ما هو قيامت دي سراغليو بل حديث والا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بعثت في نسم الساعة امام حاکم دا حدیث روی في نسم الساعة یعنی زد قیامت پا غا ابتدائی علاماتو کراغلی ما نسم یعنی غا ابتدائی علامات چکم دی قیامت علامات دا غزین شروع شو کنا نو ابتدائی علامات کم شو ہاں در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دارا تک بلکہ دین تناشنا روایت بیان کم عبداللہ ابن بوریدہ دخل پلار بوریدہ دا روایت بیانی ویچی سمیعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اور دلی دا بعیثتو انا والساعة جمیعا مو قیامت یو بل سر نجدی را گلیو انکادت لتسبقنی اخو نجدی وچی زمان مخکشے وخوزتی را مخکشو خیلیم دے وی نیجدی ہو چی دا قیامت زمانہ را مخکی شیوے دا حدیث امام احمد بن حنبل رحم اللہ رحم نورم دیر حدیث سنی دا بحرہ رضی اللہ عنہ جابر بن سمورہ انس بن مالک جابر بن عبداللہ او نور صحابہ کرام نا اولنی نخا دا قیامت را نیجدی کیدو چی اگا ولن خدا او را اخکار شوی دا اگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بعثت تے او اگا تا دا نبوت ملاوی دا دی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا بعثت او اگا تا نبوت تی کل ملاوی دون دا اگا سلویخ کالا عمرو او دا رمضان میاشوا او دا کم ورزوا نا ورز کم ورز باب تکی دا پیر ورزو او یوشتم دا رمضان او دا پیر ورز او سلویخ کال عمرو میلادی تاریخ چی دے کال شپک سو لسم کالو او بیا بدی کی اختلاف تے چی باز رمضان پا دی میش کی دا ورزی بدل خیصو کوئی چی ویشتما واسو کوئی پینزیشتما با ایک اختلاف تھی مالغرز رمضان کی وا او پر رمضان کی بیاد لیت القدر شپا وا فاقا شپا کہ اللہ دا قرآن ابتدا لنزول ابتدا کری دا مدلتا یہ مسئلہ دا اوغا دا دا دی سمت لب شو جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوگو تیو زیکلی چی مو قیامت دی سی راگلیو قیامت او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودی سینے دیر آگئے دی
یعنی یو جواب دا شو چی نجدی سنگ چی رد بگو تی نجدی دی بل سے جواب یو مطلب دا دی یو جواب دا دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب دا دی دو گو تی وزے کولو چی زماو دا قیامت پا منس کی بل پیغمبر نشتی نبوت پا درزی ختم شو بل مطلب سنگا یو مطلب چی زماو دا قیامت پا منس کی فاصلہ کم دا سید دا جواب خوش چی نجدی دی بعض علماء دیر ناشنا فرق بیانی فائدہ بیانی وی دا دو گو تی چی ونی دی مطلب دا دی سمر فرق چی دی دو گوتو کی دی سمر فاصلہ دا غٹا گوتو اگده دا برلند دا ام دمر دا قیامت و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منس کی دی غرضی خبر دا دا چی قیامت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا راتلو سر را نجدی شوئے دی دوی من خبا بلا ذکر کو پا دی بندی با دوی من خبا بلا ذکر کو او پا دی بندی با دا درس پل ختم کو دوی منخه چه اغا وله نخه دا و راخکار شوی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات که دا دا قیامت را نجدی که دو وله نخه دا او پا دی با دا حدیث و خواهیو پا صحیح بخاری که دا حدیث ته عوف بن مالك رضي الله عنه أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك وهو في قبة من أدم ويزبى پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسر عالم دا تبوك بغزاكي أو غدا سرمني بيو خيمكي ناس ويداوي چه أعدد ستن بین یدی ساعه دا قیامت نمخ که شپک خبری وشماره وی شپک خبری قیامت نمخ که وشماره موتی زمان مرگ دا نخش وکنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات که دا او بای نوری نخی ذکر کری دا اگر با انشاءاللہ بخپل خپل ذکر ازیز یا نوری پینزه کمی وی یا تلتا نذکر کن چی تاسو یو شوق که بل هذه سؤالة إمام أحمد بن حنبل رحمه الله رولا إمام طبراني رولا معاذ بن جبل رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کرده دا ست من أشراط الساعة دا قیامت شپق نخيادي كيوي موتي زمان مرق اپا ديزي كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم پخپل وی موتی زمان مرگ یاران لگیا دی زمان پا ملکی مناظری پا دی روانی دی چی مرشوی دی کنی دی مرشوی نبی آقوی تا با دا حدیث ورمخ کی جو بیا با یو قیامت بلکل نرازی نو کچر تا دا خبرشی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی مرگ ندی را گلے او نب آقا بانی مرگ رازی نو بیا خو قیامتم نرازی سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی قیامت نمخ کی بدا تا سوئی نئی شپک نخی بئی نئی قیامت برائزی وی زمان مرگ بئی نئی نو چی مرگ پاگا نرائزی نو بیا ہو قیامت نرائزی پتہ نیسی جی کم زکی دے عقل دے خلقو پندو کی عقل پروت دے پندو کی غطول تعصب دے و زد دے و عناد دے زن مشور ولی دے عربی عبارت بولن ورزی ابل از می دیو مولا تقریر آوری دو اوی دوی چگه وی چی تقلید نیشی تقلید تجیوی دیو اخفل خزی تقلید که داغی دلاش روڑه اخوری یو دلیل دویم دلیل تجیر درزی دلاش جامعه اوندی درم دلیل سپلی چی چمیار ناخلی یو سلورم دلیل بزد آگه دا طرف نزکر کم دا آگه دا کوشش با پورا کم او پا نئی چیو اختوارا که پینزم دلیل دکاندار نجی سامان اخلی شپگم دلیل ڈریور سر جگرد کی کینی مرا دین نیٹو گا جوڑا کلی دیس
ودلی یہ تقلید ثابت ہے نیچی ثابت ہے بے خوچی در ٹوز دلائل ہوئے در قرآن و حدیث میں دس خبری دی تنگی دلی دلائل لولا تنگی دلی الحمدللہ عوام پوشیوی دی عوام وہ سکر پوخانی نہیں دی اچھی مولی سے بہت خبرو کرو اگر روان شو بس وی کتاب کی راگ لی رشی آو جی در باز مولین چی خبر ہے کتابونو دا مسئلہ را گستی دوئے کتابونو خود دیر دی تا کم کتابو ہے کتابونو خود یہود و نصاراوں دی کتابونو خود شیعگانوں دی کتابونو خود ہندوانو دی سکانوں دی تو کتابونو را گستی دا نو کی دیشی دا ہوئی کتابونو را گستی نبیا کتابونو خود دیر دی کم کتاب را گستی دا یو ملگری ما توی دی در سونو که منگ سر کناستو بیوی کیلی تلالم او اس طرح دی کیلی تلالتا نہائی تلے وی دی کلی دی مولا سر ملاو شما وی مسئلی تا پوس می تیو کوئی ماو تیج دا مسئلہ دی سا حکم دیو که دلیل و سر ذکر کئی وی دی دلیل سر دی سر چشمی وی استیمات دی سیو که تجھے ادخکاری وابی شوی دا دلیل ملیل چی کئی نو دیوی خرابی گی سبحان اللہ دلیل چی وڑی خرابی دلیل چی وڑی خو برابر شو الہی صحیح دن پہ جندوس وہ سی صحیح رگ رہا ہونے ہو دا دلیلو خوایا اس الحمدللہ آگا عوام نہیں دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ زمان مرگ نو پخپلہ گوی چی پماما مرگ رازی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی مرگ را غلے دے آگا دے دنیا نہ تلے دے ہاں جون دے دے خوبا کم جون کی جون دے دے برزخ پا جون کی او دا آگا جون نہ اللہ خبر دے نور دے دنیا آگا جونی ختم شوئے دے او آگا پا کم کال کی ختم شوئے دے یو لسم کالو او رز کم ہو دے پیرو رزو او میاش کم ہو رب اولول میاشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے دنیا ندالو او دا آگا سفر ختم شوئے انشاءاللہ دے سیرت پا در سنو کی برات آگا واقعا تفصیلا بیانو چی سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی مرگ را گلیو او اگر ناشنا حالات پو صحابہ کرامو بانی چی کم را گلیو پو مؤمنانو باندی غٹ مصیبت چی کم را گلی دا اگر دالی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نتلے زکیو حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی تاسو کی چی چاہتم مصیبت ورسی نو زان تا دا مصیبت را مخی تکوی چی زمانگا پیغمبر وفات شوی دے ناغا مصیبت برا تبیا اوڑو کی اخکاری یدی سر زمانگا در سختتام تا ورسیدو خود دو نخشوی کمی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت ملاوی دا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرگ وفات دا دنیا نتک دا دو نخشوی او زان سر کوشش دا کوئی چی و کتاب یا کامپیر آوڑی پای کی لکی دا فائدہ منی خبری دی اللہ سبحانہ وتعالی دی بی منگ پوکی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین